نن تاسو سره یو داسې خبره مخې ته راوړم چې تاسو به هم حیران شئ چې دا سیزونه موږ سره په کور کې پراته وي یا دا سیزونه خو زموږ مخې ته راوړي او مونږه اړو دې له هغه اهمیت نه ورکوو چې کوم پکار دی. یعنی نیمبو لیمن نیمبو چې کوم دی د دې که زه تاسو ته وایم چې تاسو د دې استعمال کوئ څومره فایدې دي نو یقین وکړئ چې تاسو به په خپله هم استعمالوئ خپلو بچو ته به هم استعمالوئ او خاص کر دا نن سبا چې کوم ګرم موسم دی په دې کې د اوبو مقدار اسیم زیات پکاري اوبه مونږ اسیم زیات اسکو نو که دغه اوبو کې یا خصوصا زموږ پښتانه چې کوم دي نو هغې د قهوې استعمال زیات کوي په دغه قهوه کې یا هغې نه علاوه که موږ چېرته شربت وکړو یا هر څه وي په هغې کې که دا نیمبو استعمال کړو نو زه تاسو ته وایم چې کمې فایدې دي د دې چې هغه تاسو دې نه حاصلولی شئ. نمبر 1 په دې نیمبو کې چې کوم دی یو خو اوبه ډېرې دي پکې نمکیات ډېر دي دې کې وایټامین سی ښه ډېر دی دې کې چې کوم دی مختلف قسم ټریس ایلیمنټس لکه په هغې کې زنک راځي په هغې کې میګنیشیم راځي په هغې کې داسې پوټاشیم راځي مختلف هغه نمکیات چې کوم مونږ کله په دې ګرمۍ کې ګرځو را ګرځو یا مونږ نه خوله ځي یا ګرمۍ موسم سره مونږ کې کومه کمزوري راځي نو که دغه اوبو کې دا ګیلاس اوبه چې مونږ کوم اسکو په دې کې که نیمبو ځان ته نچوړ کړو او دا اسکو نو هغه زموږ چې کوم نمکیات زموږ د بدن نه کومه مالګه روانه ده هغه هم مونږ ته راواپس شي او زموږ بدن زموږ پټو کې چې دا کومې کمزورتیاګانې دي دا ورسره ختمېدی شي. دې نه علاوه که مونږ وګورو کم خلک چې وزن کمول غواړي هغې دپاره ډېر ښه څیز دی. بلکې تاسو یو څیز ته خیال کړی وي اکثر لا نن سبا مونږه که ډاکټر له لاړ شو څه مسله وي الټراساونډ وکړو اکثر لکه تاسو کتلی وي ډاکټر ورته وي یاره وایي نور خو څه مسله نشته خو ستا په جګر باندې چربي ده کوم ته چې فیټي لیور وایي نو اوس دا د جګر چربي چې کومه ده د نیمبو استعمال که زیات کوئ نو د جګر دا چربي چې کوم دی دا هم ختمېدی شي. بل د نیمبو استعمال چونکې دی کې وایټامین سی دی وایټامین سی چې کوم دی زمونږ مدافعتي نظام یعنی مونږ چې بیماری وو مونږ ته نزله کیږي زکام کیږي مختلف قسم د وایرسز د وجې نه بیماریانې راځي نو مونږ د نیمبو استعمال کوو د دې وایټامین سی د وجې نه زمونږ مدافعتي نظام ښه شي او مونږ د بیماریانو نه بچ شو. هغې نه علاوه که چا کې د وینې کمې وي د فولادو کمې وي هغه خوراک کوي اوس دغه فولاد چې کوم دی زمونږ په وینه کې شاملېدلو دپاره او تازه وینه جوړېدو دپاره وایټامین سی ډېر ضروري دی. وایټامین سی په څه کې وي په نیمبو کې شته په مالټه کې شته په سنګتره کې شته کینو کې شته. اوس دا داسې څیزونه دي کوم ته چې په انګلیش کې سیټرس فروټس وایي نو که دا څیزونه مونږ استعمالو نو یقیني طور زمونږ چې کومه وینه ده تازه وینه ښایسته وینه به جوړېږي او دا مخ به چې کوم دی نو تک سور وي لکه د انار نو حسن کې هم اضافه کیږي ورسره چې کوم دی چمړه یعنی سکن دا هم ډېر فرش وي او د سترګو نظر دپاره په نیمبو کې وایټامین ای وایټامین سی دي سترګو نظر ورسره ډېر بهترین وي. نو دا داسې څیزونه دي چې دا مونږ سره په کور کې موجود دي او مونږ استعمال هم کولی شو خو پته نه لګي چې د نارستیا وجه ده که د علم د کمی وجه ده که څه وجه ده چې دې څیزونو له مونږ هغه اهمیت نه ورکوو کوم چې مونږ دوایانو له ورکوو لکه د وینې کمې شو بیماریانې شوې بس جي دوایانې. نو زما وروڼو خویندو که دا څیزونه دا قدرتي څیزونه دا فروټ دا سبزیانې کوم چې مونږ ته په کور کې موجودې وي اویلیبل وي که مونږ د دغه استعمال وکړو نو دې سره یقیني توګه باندې مونږ د ډېرو بیماریانو نه محفوظ پاتې کېدی شو او زموږ صحت چې کوم دی هغه بهترین طریقې سره هغه نور هم جوړېدی شي. نو دا څیزونه د دې خیال ساتئ دغسې به درته نور هم انشاءالله چې کوم اهم څیزونه دي ستاسو مخې ته به راوړم دا چینل چې کوم دی دا خوښ هم کوئ لایک کوئ او دا زما دا ویډیوز چې کوم دي دا خپلو وروڼو خویندو سره دا هم شیر کوئ چې هغوی ته هم دا د صحت باره کې دا معلومات حاصلېږي. انشاءالله بیا به حاضرېږم بل ټاپک سره.